د مینا ټی وی چینل درنو کتونکو سلام، ستړي مشي واخ مو په خیر. د دې سات خبرونو ته خراغلاست. پنشیر کې د طالبانو او مقاومت جبهې ترمنځ نښته شوې. په پنشیر کې ځای سرچینې په دې ولایت کې د طالبانو او مقاومت جبهې ترمنځ د وسلوالې نښتې خبر ورکوي. د سرچینو په وینا دا نښته د جمعې په سهار د دری او خنج ولسوالیو په اومزر، پیشغور او پوجاوس سیمو کې پیل شوې او تر اوسه روانه ده. سرچینې زیاتوي چې په دې نښتو کې ښکېلو لورو ته تلفات رسېدلي، خو کره شمېر یې تر اوسه نه دی روښانه شوی. طالبان او مقاومت جبهې تر اوسه په دې اړه بیا رسمي څه نه دي ویلي. د ویلو ده چې دا نښته له څو ورځو ځنډ وروسته د مقاومت جبهې او طالبانو ترمنځ پیل شوې ده. هیبت الله اخوند وایي پر افغانستان د نړیوالو د فرمایشونو منلو وخت تیر شوی. د اسلامي امارت مشر د یووالي، عدالت، امنیت او سوچه اسلامي او خپلواک نظام پر ټینګښت او له علماو پر اطاعت ټینګار وکړ. وی ویل چې د قوم او سمت او انډیوالیو پالل ورته د منلو نه دي. هیبت الله اخوند دغه څرګندونې نن په کابل کې د علماو په لویه غونډه کې وکړې. نوموړي وویل علما ولس حق لري چې حاکمانو ته نصیحت وکړي او ستونزو ته یې متوجه کړي، خو په رسنیو کې د حاکمانو د کمزورتیا بیانول د حکومت او ولس ترمنځ واټن پیدا کول. نوموړي وویل نړۍ دې د افغانستان په چارو کې مداخله نه کوي، موږ مستقل یو، د هیڅ چا فرمایشات نه منو. د همداراز وویل د حکومت مسؤلین مکلف دي چې یو بل ته نصیحت وکړي او د یو بل تخریب باید ونه کړي، ځکه د اختلافاتو په پایله کې واکمن نظام له منځه ځي. هغه وویل د امنیت او ثبات د دوام لپاره مسؤلین باید شخصي خواهشات پرېږدي، ځکه تیر نظام د خواهشاتو قرباني شو. د وویل ګاونډي هیوادونه د افغانستان هیڅ د خطر احساس نه کوي. دغه راز هیبت الله اخوند وویل چې امریکا په افغانستان کې ماتې وخوړه، خو د تبلیغاتو کار اوس هم روان دی او غواړي چې د حاکمانو ترمنځ اختلاف او بې باوري پیدا کړي او له دې لارې د افغانستان نظام کمزوری کړي. د خوړو نړیوال پروګرام وایي له افغان زلزله ځپلو سره مرستو ته دوام ورکوو. د خوړو نړیوال پروګرام ویلي چې په پکتیکا او خوست ولایتونو کې د بیړنیو مرستو هڅې روانې دي او زیاتوي چې په تېر یوه اونۍ کې له 15,000 خلکو سره مرسته کړې ده. د ملګرو ملتونو دغې ادارې ویلي چې په دې بیړنیو مرستو کې خوراکي او غیر خوراکي توکي شامل دي چې په وروستیو ورځو کې د پکتیکا او خوست ولایتونو پر اوسیدونکو ویشل شوي دي. دغې ادارې اندېښنه ښودلي چې له زلزلې سربیره په افغانستان کې وضعیت بیړنی دی او له میاشتو راهیسې خلک د خوراکي توکو له سخت کمښت سره مخ دي. د ملګرو ملتونو د دغې ادارې د معلوماتو له مخې دا مهال په افغانستان کې څه د پاسه 19 میلیونه وګړي د خوراکي توکو له سخت کمښت سره لاسه او ګریوان دي، چې په هیواد کې پر اقتصادي کړکېچ او وچکالۍ سربیره په جنوب ختیځو ولایتونو کې د خونړۍ زلزلې له وجې دغه شمېر نور هم زیات شوی دی. د خوړو نړیوال پروګرام ټینګار کړی دی چې په دې هیواد کې به د زلزله ځپلو سره د مرستې لپاره خپلو هڅو ته دوام ورکوي. د پاکستان حکومت له نوي اعلان سره سم په هغه هیواد کې سر لننه د جولای لومړۍ نیټې د تیلو بیې بیا لوړې شوې دي. د خزانې وزیر مفتا اسماعیل بیګا ماسخوتن په اسلام آباد کې خبري غونډې ته وویل حکومت د یو لیټر پټرولو بیه شاوخوا 15 روپۍ، د ډیزلو هغه یې څه د پاسه 14 روپۍ او د خاورو تیلو نرخ یې تر 13.5 روپۍ لوړ کړی دی. له دې سره د یو لیټر پټرولو نرخ څه د پاسه 248 روپۍ، د ډیزل بیه 206 روپۍ او د خاورو د تیلو هغه 210 روپۍ ته رسیدلی. دا د روان 2022 زیږدیز کال د مې میاشتې له آخري اونۍ راهیسې څلورم ځل دی چې حکومت د تیلو بیې لوړوي. اسلام آباد وایي دا کار د پیسو نړیوال صندوق AMF د 6 اربه پور پروګرام د شرطونو پوره کولو لپاره اړین دی. د پاکستان اقتصاد له څه د پاسه 3 کلونو راهیسې د لویو مشکلاتو ښکار دی. وزیر اعظم شهباز شریف په اپریل کې د خپلې واکمنۍ له پیل راهیسې په بیا بیا ویلي دي چې د اقتصاد سمولو ته ژمن دی. متقی قطر کې د ګڼو اروپایي هیوادونو استازو سره کتلي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی په مشرۍ یو پلاوی په دوحه کې میشت د افغانستان لپاره تر 10 د زیاتو اروپایي هیوادونو له استازو او سفیرانو سره لیدلی دي. د بهرنیو چارو وزارت په خبر پاڼه کې راغلي په نننۍ غونډه کې ناستو اړخونو په افغانستان کې د بشري روغتیايي وضعیت، ښوونیز بهیر او اړتیاو په باب طرحې وړاندیزونه او معلومات سره شریک کړل. یادو سفیرانو په افغانستان کې د وروستۍ زلزلې له زیانمنو سره خواخوږي څرګنده کړه او ویل چې شرایطو ته په کتو سره دوی غواړي په افغانستان کې بشري، تعلیمي او صحي مرستې ډېرې شي او دغه راز په افغانستان کې د اقتصاد په تړاو خپلې اندېښنې څرګندې کړې. متقی د اروپایي ټولنې استازو د ځینو اندېښنو او په ځانګړي ډول د اقتصادي وضعیت په تړه وویل د امریکا له لوري کنګل شوې شتمنۍ او پر بانکي سکتور لګېدلي بندیزونه افغان سوداګر له ستونزو
سره مخ کړی دی. هغه ډاډ ورکړ چې د نوي حکومت پر راتګ سره د افغان ټولنې د ټولو قشرونو حقوق خوندي شوی او په ټولو برخو کې روڼتیا رامنځته شوې ده. د هند ستره محکمه وایي د نوپور شرما جنجالي خبرو ټول هیواد کې اور لګولی. د هند سترې محکمې د بهارتیا جنتا ګوند د پخوانی ویاند دی نوپور شرما هغه جنجالي وینا غندلې چې د اسلام د ستر پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په اړه یې کړې وي. همدارنګه محکمې ویل چې د نوپور شرما خبرو ټول هیواد کې اور لګولی. د بهارتیا جنتا ګوند د پخوانی ویاند نوپور شرما په یو ټلویزیوني مناظره کې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په اړه جنجال پارون کې سرګندونې کړې وې چې د هند په ځینو ایالتونو کې تاوتریخوالی راو پاروه. محکمې له نوپور شرما غوښتي چې په یو تلویزیوني چینل کې را څرګنده شي او له ټول ملت بخښنه وغواړي. د نوموړي پر ضد د هند په بیلابیلو ښارونو کې تر سلو ډېرې قضیې او شکایتونه ثبت شوي. نوپور شرما له سترې محکمې غوښتنه کړې چې د دې پر ضد د هیواد په بیلابیلو ایالتونو کې ثبت شوې ټولې قضیې ډیلي ته واستوي. محکمې دا غوښتنه رد کړې او ویل شوي دا د هغې د غرور ښکارندوی کوي چې د هیواد قاضیان د هغې لپاره ډېر کوچنی ښکاري. د هغې وکیل محکمې ته وویل چې هغې بخښنه غوښتي او خپلې څرګندونې یې بیرته اخیستې دي، خو قاضیانو وویل هغې ډېر ناوخته خپلې خبرې بیرته واخیستې او هغه هم په مشروط ډول یې بیرته واخیستې. یعنې وی ویل که د چا احساسات زیانمن شوي وي. د روسیې په هوایی برید کې 13 اوکراینی وګړي وژل شوي. د اوکراین په اودیسیا ښار کې د هستوګنې پر یوه سیمه توغندیز د اوکران په اودوسیه ښار کې د هستوګنې پر یوه سیمه توغندی لګیدلی دی چې د دوه ماشومانو په ګډون 13 کسان پکې وژل شوي دي. چارواکي وایي دغه توغندی د تورې بحیرې له استقامته توغول شوی چې شاوخوا 30 نور کسان پکې ټپیان شوي هم دي. اوکراني چارواکي وایي چې سهار وختي د بندري ښار اودوسیه کې د هستوګنې پر یوه ساختمان د روسي ځواکونو په توغندیز برید کې لږ تر لږ 13 کسان وژل شوي دي. په وژل شوو کسانو کې دوه ماشومان هم شامل دي. دغه پیښه داسې وخت رامنځته کیږي چې تر دې یوه ورځ مخکې روسیې د تورې بحیرې له یو ستراتیژیک ټاپو څخه خپل ځواکونه وویستل. د اوکراین د ولسمشرۍ دفتر مرستیال کریل تیموشینکو هم ویلي دي چې په دغې توغندیزه حمله کې د دوو ماشومانو په ګډون 13 کسان وژل شوي دي. درنو کتونکو د دې ساعت خبري ټولګه تر همدې ځایه، تر بیا بلې ټولګې چې ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم، تر هغې خوشحاله وخت ولرئ. د خدای پامان.